بانی خلق دا پیغام ورکاو چې پرکښه امیر یما و ډانسینا درا ما کوي و یو خبره دا غو چې میزا او داس په ټیم کوي پینځه وخت اخر وخت دا داسې دا چې مرګای ورته چې خامخا څو یا سي هغه دنیا ته خو یا سي ماشاءالله په لیاره روانو تبلیغ الملګری سره مې ملاو شو له ډېر خوږې خبرې ته وکړلې و منم چې څه کې دي دا څه د چار سړای وي سی او سالر میاشتې تا دلوشته ورې ده تا چې چا را دای دینه را دیو کیه مرګ پته نه لګی جی هم خا ار سړای وي دا څه چې و تبلیغ خبره و نو ډېر فان رو کو ان شاء الله ما را ده ا دا خبره وکړه چې را ده هو دې دو خو په دې اراده نه به تر خبره دا غو چې نغد او سره تلو به تر نه و نه ان شاء الله چې سو وي سیروزیتہ دے خیال اللہ کچلیتہ دے خیال اللہ کسلیر میاشتہ انشاءاللہ جی سیروزیتہ ما خیال اللہ سلیر میاشتہ تما خیال اللہ وکول تما خیال اللہ آن ناظرین دے شانگی خان قیمتی خبرات رے تو سے غور ویدلے زہن دا میسیج تو سے تا دیر گاؤں چھ پتا پرا دی اورو وے خلونے شے دیر ڈانسینا ما کئی ہے دیر یا میجی ما وہ دے دغے ہر سن علاوہ چھ اورو تا لیا خورنے تیر بلیلی نوستا بزون دے زون ما برسی ویلے چھ دغے سر بادلی دل شے دوا ما خبر داگا چھ دے دا اکثر ویڈیو تو سے قتل یہ دی گوری ہے وہ دے اے غنڈے ویڈیو نا نن ویڈیو انتہائی ہٹ کر ویڈیو دو امید لارے چھ دے نن پروگرام دا حساب ہن دے تو سے پسند بھی پروگرام و اکثر تا اورا چھ دے ار روان پروگرام پر تو سے نخپل قربا خپل مینا وال بہا خان دے خپل بانی گل ٹیلنٹ ٹیم سرا اجازت گوڑی پر لوئی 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 علام اس پر کیا اوچی شان ہے اللہ ہو اللہ اس کے سب نشان ہے اللہ ہو اللہ سب دلوں کی جان ہے